السلام علیکم مینوالو، زه یم یاست فضل داودزی د پیرزونې چینل خالق او دلته راغلی یم چکر له ګیر چاپېره ټوله واوره ده. نو زړه مې غوښتل چې یو دوه غزلې د هغې نه مخکې یو څو شعرونه چې د هغې نه مخکې یوه قطعه داسې ده چې پوه نه یم چې ولې او په څه راسره وشو. پوه نه یم چې ولې او په څه راسره وشو چې څه نه یارېدمه هغه راسره وشو. زما د لاسو نښې راولېږلې بېرته زما د لاسو نښې راولېږلې بېرته په ډېره موده پس چې کاته راسره وشو. غزل داسې دی چې لکه لیمبونه چې اوبه زبېښي، لکه لیمبونه چې اوبه زبېښي، ظالم زما نه داسې زړه زبېښي. زما ګناه دې ما ته وښیي که نه، جانان مې ولې او په څه زبېښي. زما ګناه دې ما ته وښیي که نه، جانان مې ولې او په څه زبېښي. موږ پښتانه ورته پجار وایو چې موږ پښتانه ورته پجار وایو چې عالمه مونږه دې نور نه زبېښي. او بل شعر شغلې د خیجې د رخسار نبی، شغلې د خیجې د رخسار نبی، قسم په رب چې مې کاته زبېښي. دغه وحشي زناوران سنګسار کوي، دغه وحشي زناوران سنګسار کوي، دا چې د مور د غېږ واړه زبېښي. راته ولاړ دی ننداره مې کوي، راته ولاړ دی ننداره مې کوي، څومره پچل مې دی په ده زبېښي. دا چې ګنګس یمه ایاز فضله، دا چې ګنګس یمه ایاز فضله، او دغه ناترسه مې مازغه زبېښي. او بل یو غزل د هغې نه مخکې یو شعرونه چې خپله به په خپله د خپل ځانه خپل بدل اخلم، خپله به په خپله د خپل ځانه خپل بدل اخلم. خو تانه به جانانه ستا نازونه خو تانه به جانانه ستا نازونه پسې چل اخلم. زمه په چکر جانانه ټوله پښتونخوا وینم، رنګ د پېښور اخلم او خوند به د کابل اخلم. زمه په چکر جانانه ټوله پښتونخوا وینم، رنګ د پېښور اخلم او خوند به د کابل اخلم. ستا د زلفو سوري ته زه داسې دمه شوی یم، ټوله دنیا نه اخلم، ستا د زلفو ول اخلم. او یوه ټپیزه درنه مړ کېږمه ملوکې، سا مې نښتې په تالوکې، په سر دې واچوه زړوکې، په خوله کې راکړه د خولې توکې. درنه مړ کېږمه ملوکې، سا مې نښتې په تالوکې، په سر دې واچوه زړوکې، او په خوله کې راکړه د خولې توکې. چې روح زمانه په ارام لاړ شي مینه. او بله یو ټپیزه چې جانان زما سره بد وکړه، ما د دنیا سره بد وکړه، هغه له تا سره بد وکړه، دښمن د چا سره بد وکړه، دوست ته د دوست د لاسه رسي تکلیفونه. او بل یو غزل چې خپلو وده جذبو کې شور پیدا کا، خپلو وده جذبو کې شور پیدا کا، بس را بیدار شزان کې زور پیدا کا. د بېوسۍ پیغور یې راکړو ویل یې ځان له په خپل کلي کې کور پیدا کا. د بېوسۍ پیغور یې راکړو ویل یې ځان له په خپل کلي کې کور پیدا کا. بس دی په خپلو پښو ودرېدمه، جانانه اوس را باندې پور پیدا کا. بس دی په خپلو پښو ودرېدمه، جانانه اوس را باندې پور پیدا کا. یوه جرګه مې په پلار بله وکړه، داسې یو څو مشران نور پیدا کا. یوه جرګه مې په پلار بله وکړه، داسې یو څو مشران نور پیدا کا. پتلو راتلو چې د شکمن نشي څوک، پتلو راتلو چې د شکمن نشي څوک، ځان له زمونږ په چم کې رور پیدا کا. راته راغاړې وته دا یې ووې، راته راغاړې وته دا یې ووې، فضله مال خپل انځور پیدا کا. او بل یو غزل چې وخت پرې نه تېرېږي، سم د ټکه ځي راځي،
وخت پې نه تېرېږي سم د ټکه ځي راځي دیدن له مې ملګرو یو ملکه ځي راځي زمونږ اتفاق او اتحاد چې پرې جوړېږي دغه یو څو غړي دې بېشکه ځي راځي زمونږ اتفاق او اتحاد چې پرې جوړېږي دغه یو څو غړي دې بېشکه ځي راځي ستا د هجر اور مې په ګوګل بلې لمبې کړې کوکې مې د خولې نه تر فلکه ځي راځي ستا د هجر اور مې په ګوګل بلې لمبې کړې کوکې مې د خولې نه تر فلکه ځي راځي زه به ترېنه خامخا زارېږم قربانېږم دا چې ما له دومره دا ټکه ځي راځي زه به ترېنه خامخا زارېږم قربانېږم دا چې ما له دومره دا ټکه ځي راځي دغه تورو غرو کې مو کلتور ثقافت پروت دی دغه څو شین سترګې ورله ځکه ځي راځي ستا د راتلو زیری پرې نن چا کړی فضله ستا د راتلو زیری پرې نن چا کړی فضله دغه انتظار کې تر سړکه ځي راځي مننه د سراج خان داودزي سره زه یاسفضل داودزي غواړو اجازت د لوی الله په امان